बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रांड दोस्तान दो इनबीच साफ यूट्यूब चैनल ल तरफ आप सलोर देशमा नंबर वीडियो की दस्ताको पर हिम्मत के हाजिर मा और पदी वीडियो की चीज़ें नो द बताओ सरा दो डिलीट कमांड चीज़ें आपका डिस्कशन को मा और द डिलीट कमांड चीज़ें द टेबल पर लेआउट के मौजूद दे और अभी हवाले सरो मंगा तास्ता डिस्कशन को चे तासुबा दो यो टेबल डिलीटिंग या द कॉलम या द रो डिलीटिंग चीज़ें नो आगा सितरी की सरकवे ग्रांड दोस्तान राज मंगा फल टॉपिक तरफ ता चीज़ तास्तो खाए मा चे तासुबा और लेआउट की द डिलीटिंग ऑप्शन सितरी की सर इस्तेमाल वे दागे मुकम्मल तरीकाकार और तफसील चीज़ें नो तास्ता पदी वीडियो की शो मा नमंग आजो खल कंप्यूटर स्क्रीन तरफ ता चिता उसता जो वो हायम जिस तरह केसरा मंगा दो टेबल द डिलीटिंग ऑप्शन चीज़ें नो आगा अप्लाई को द पागे बांध था तो मुकम्मल गाइड को नो ग्रांड दोस्तान मंगा आजो खल कंप्यूटर स्क्रीन तरफ ता और दे ये चीज़ें नो तासु ता द डिलीट ऑप्शन हायमा और द डिलीट तपारा बतासु दासिकारो के चेकम टेबल तासु ड्राकड़ी और अगेन तासु कॉलम यारो डिलीट करे नो लावल खुबा हागा कॉलम डिलीट करे मिसाल के तौर पर द यो कॉलम डिलीट कोल वालमा नो द अगे द पारा गोन कॉलम चेदन द सेलेक्ट कोल या का सेलेक्ट नमशी नो सिलेक्शन और लाजिमी न दे उस मिसाल के तौर पर दी जाए कि मंगूरू दी जाए कि मंग तहकारी की द सिलरी द कॉलम चेदन द डुप्लीकेट रागल दे यानी डबल पेरी रागल दे ना यो पेरा द कॉलम डिलीट कोमा नो या खो बाद सिलेक्शन वाखलमा के सिलेक्शन नाखलमा और सिर्फ दीजिए कि रिसिल रीके क्लिक को कमा नो यानी दा कॉलम टोलो रमा अंडर की रागे यानी दा उसो डिलीट को लिशमा दागे द डिलीटिंग द पार बाद सुकुमा दागे द पार बजराशम दीजिए कि बर तास्ता कारीगी टेबल लेआउट पदी टेबल लेआउट चीज़ क्लिक कमा द टेबल लेआउट द क्लिक की दो सरा नो मजीद फंक्शन कारशी और द अगे सरा बियालान चिराग दलता की रो एंड कॉलम दे और पा अगे की दन्ना वर्कड़ी डिलीट ऑप्शन और पर डिलीट की चीज़ें लान दे वर्कड़ी दी और गश निशान दे चे अगमंग का क्लिक कुन मंग सर राशि दे की जो तास्त मा खबरों क्ला चीज़ें थे कॉलम डिलीट को मा और कॉलम द सिशी द सिली दी और मा सेलेक्ट करे दी जब पाकी उलाड़ मा कर्सर पाकी से कहियो ब्लिंकिंग कहियो जब डिलीट तराशमा और डिलीट की चीज़ें द डिलीट कॉलम ऑप्शन चीज़ें पदी बांधेबा क्लिक कमा ये पदी बांधे संग क्लिक कम नो मा सर चलो शो मा सर कॉलम डिलीट शो ठीक शो उस मा सर यो कॉलम बलम सेवा दी जब असको मा पदी बांधेबा ब्या दी जाए कि क्लिक कमा ब्या बराशम दलता की डिलीट तो डिलीट कॉलम या सिल चीज़ें दा बजुआ मानो राम मासरा डिलीट छी उस जो और मासरा दादवर उगानी चीज़ें दा डिलीट को मदा मासरा सेवा दी टिक दा टेबल मा तैयार कर दी लेकिन दा मासर सेवा पातिशी दी अगस्तलो इजाद टेबल दौरान की चिकल मा टेबल तैयारो आका दौरान की दा टेबल न सेवा रागल दी नो जसको मा दा डिलीट को मा नो दा अगे दा पारा बाजो उद्रेगम दे रो की अर्दे की अरियो खाली रो की अरियो खाली सेल की चिमंग उद्रेगु या रो की नुमंग सकोली शु दा अगे डिलीटिंग कोली शु अगे दा पारा बाजो यो सेल के उद्रेगमा और यो सेल की उद्रेगो न रुस्तो चीज़ें ब्या राशम दलता की और डिलीट रो हुआ हम नमा सर यो डिलीट रो चीज़न आगमा सर डिलीट शुआ ठीक शुआ बिया बल रो चीज़न दाम मासरा इजाती दा आगे दा पारवम जराशम दलता की सेल के बोधरे गमा और बिया ब डिलीट तराशमा और रो डिलीट रो चीज़न दा हुआ हम नमा सरा रो डिलीट शुआ ठीक शो कंट्रोल जेड चीज़ें ददीप दरिया मंगा पल टेबल चीज़ें नो आगा राव पास को रिवर्स मोको यानी ज़माना मिस्टेक हो शो गलती हो शो या चीज़ें नो जमा पकारू मा डिलीट करू जमा पकारू मा राव पास को दस पजरिया कंट्रोल जेड चीज़ें दा अंडू शॉर्टकट से अंडू पजरिया वापस की चीज़ सही है
اوس زه دا ویل غواړم چې زه یو سیل ډیلیټ کوم دی کې مثال کې طور پر دا یو سیل دی او د کانټیکټ دا سیل چې کوم دی کې زه کوم ځای کې ما سلیکشن ورکړی دی کې دا یو سیل دی دا یو زم چې دا سیل ډیلیټ کوم دی کې دا یو سیل ډیلیټ کوم دا غیر لپاره براشم ټیبل تا او ټیبل لی اوټ ترالم او ټیبل لی اوټ کې بیا رالم دی کې ډیلیټ تا او ډیلیټ کې دلته کې وګورئ نو ډیلیټ سیل ورکړی په دې باندې زه کلیک کوم نو ما سره او ما آپشن رالو اوس زمانه تاسو کوي شیفټ سیل لیفټ یعنی لیفټ سایډ ته سیل ډیلیټ کې دا چې کوم سیل تاسو سلیکټ کړی دی نو په دې کې کوم سیټ ته سیل ډیلیټ کې او زمانه تاسو کوي نو زه ورته ما چې او شیفټ سیل لیفټ یعنی لیفټ سایډ ته سیل چې دین د دینه ډیلیټ وکړو لیفټ سایډ ته سیل چې دین دا و ډیلیټ کی تاسو ګورئ دې کې یو سیل کم شو نو دې کې رستو خانه راغله لا یو خانه څه شو هغه رستو رااله کنټرول زد په دریه ز واپس شو بیا راشم دې کې ډیلیټ سیل او ډیلیټ سیل اپ یعنی د چې کوم سیل ته ولاړې کوم سیل کې تا سلیکشن اغستل دغه سیل کې چې کوم دی نو بر سیټ ته سیل ډیلیټ کې او د بر سیټ ته سیل ډیلیټ کوم اف زه به څو احمد بتا देखिए اپ سیل شیفټ سیل اپ دا به سلیکټ کوم او اوکې وکم نو ما سره هغه سیل چې نو هغه ډیلیټ شو ټیک شو کنټرول زد بیا شیفټ سیل ترای دلته سوري بیا دلته کې رالم ډیلیټ تا بیا دلته ډیلیټ ترالم او ډیلیټ سیل مې وخو بیا دې کې وګورم ډیلیټ انټایر رو مطلب داري چې دا ټوله رو و ډیلیټ کیږي دا رو چې کومه دا وسی کی अब ټوله ډیلیټ کیږي ټوله ډیلیټ شو ټیک شو اوس دا بلم ډیلیټ کول غواړم delete और delete entire row ठीक शो नो रो में delete कर कंट्रोल Z पर जरिए बया दो वापस शो ठीक शो बया जोर तवे मा چې مال کالم delete کا کالم دا سیل دا کالم چې دین دا ډبل پیری راغلی دي نو زراله ما دلته کې سیلری کالم کې ودرې دما ټیبل لی اوټ تراله ما ټیبل لی اوټ نه رااله ما ډیلیټ تا او ډیلیټ کې چې دینو دلته کې ډیلیټ سیل ما وه او رااله ما ډیلیټ انټایر کالم مطلب دا کم کې چې ولاړ دی یاد دی تپوس کیستانه انټایر کالم دغه چې کوم یو کې ولاړې دغه کالم یاد دغه ډیلیټ کول غواړم بالکل او زه دغه ډیلیټ کول غواړم دغه به سلیکټ کوم او بیا به اوکې وهم هغه کالم به ما سره ډیلیټ کړي ټیک شو زه چې دا خالی کالم کې دم ما سره بې ځایه دی دا صحیح نه دی بس دا اضافي کې ماته ضرورت نشته دام د ډیلیټ کول غواړم راشه ټیبل لی اوټ تا ډیلیټ ته راشه ډیلیټ کې چې دینو ډیلیټ سیل ته راشه او ډیلیټ انټایر کالم ته راشه دا وه نو هغه کالم به تاسو دینو التنه شي هغه کالم به تاسو ته ډیلیټ ټیک شو په دې ورځ دې ها اوس د لاندې رو بیا تاسو لاندې ډیلیټ کوم هغه د بار براشي رو کې به ودرېږي یو سیل کې ودرېږي هغه کې به کلیک کې دا غي نه بعد بیا راشي ډیلیټ آپشن ته دلته کې او بیا براشي دلته کې ډیلیټ رو کا ډیلیټ رو یو پیرا ډیلیټ شو او یو پیرا بیا راشه ډیلیټ رو بیا رو ډیلیټ کا موږ سره سپیسیفیک ټیبل چې دی یعنی کوم کې زموږ لیکلو هغه موږ سره پاتې شو ټیک ده ها یا اوس داسې کار کوم چې د لاندې دوه روغان چې ډیلیټ کوم نو هغه د لپاره به سپیسیفیک سلیکشن اخلم ترکمور روغان ز ډیلیټ کوم د هغه لپاره به سلیکشن اخلم ما د دوه روغان سلیکشن واغستو ډیلیټ ترالم او ډیلیټ رو میو اخلو نو روغان دواړه ډیلیټ شو ټیک شو کنټرول زد پر ذریعہ ز بیا واپس شم ها اوس مثال کے طور پر لرنه او کالم ډیلیټ کول غواړئ نو د کالم د ډیلیټ کول لپاره بیا کالم کې یو سیل کې کلیک کې یا یو کالم کې کلیک کې ټیک ده او دا غي نه کلیک کې دونه پس بیا سو کې دلته کې ډیلیټ ته وراشي او ډیلیټ کالم به وه نو هغه کالم بچ دی
نو هغه څه چلو شو د ډپارټمنټ والا کالم مونږ یې څه وکړو هغه مونږ ډیلیټ کړو. اس کے بعد وحدہ سے ضرورت پیښ شي تاسو ته د مزید روګانو یا د مزید کالمونو ضرورت پیښ شي تاسو وسه طریقې سره انسرټ کوئ دا غي طریقه هم چې تاسو ته پدې کې هایم هغه د پاره اخیری رو کې ودرېږي او د ټیپ بٹن چې دا نو دا به واه په کیبورډ کې د ټیپ بٹن د چې څنګه د ټیپ بٹن واه څومره روګان تاسو پکار وینو هغه طریقې سره تاسو سکولی شي دې طریقې سره تاسو رو چې دینو انسرټ کولی شي په کوم طرف باندې په ډاون طرف باندې او دا کی چې دا بدلیږي هم تاسو دې په ځای باندې چې دا انټر بٹن هم لګولی شي ټیک دا او د ټیپ بٹن هم لګولی شي بل خبردار چې مونږه دې کې ځو کوم طرف ته اوشي کوم طرف ته مونږه ځو کنه د ټیپ په ذریعہ مخ کې ځو اوشي نو دا کې بٹن هم چې دا مونږه چینج کولین شو او د کوم په کوم طرف باندې تلل واړو اوس په رائټ سایډ باندې دی په اپ باندې دی په ډاون باندې دی نو دا طریقه هم راتلونکي ویډیوګانو کې زه تاسو ته ښایم ټیک ده او دا وا د مونږه د ډیلیټینګ حوالې سره ویډیو چې تاسو ته ما د ډیلیټینګ طریقه کار وښودو نو راتلونکي نوې ویډیوګانې چې کوم زمونږ راځي نو د هغې لپاره زمونږ د حوصله افزایۍ لپاره دا ویډیو که ستاسو خوښ شوي نو لایک یې کړئ ضرور او یو کمنټ وکړئ ټیک شو او ورسره چې دا ملګرو سره شیر کړئ. تھینک یو فار واچینګ. الله حافظ.